ان ولي الله يقينا زما مددگار ستاسو په مقابله کې الله دې الذي اغى الله نزل الكتاب چې کتاب نازل کړی دی دا قران وهو يتولى الصالحين او دغه الله حمایت کوي د صالحانو د نیکو کار خلکو والذين تدعون من دونه او اغه څوک چې تاسو رابلې سیوا د الله نه لا يستطيعون نصركم اغه طاقت نه لري تاسو د مدد ولا انفسهم ينصرون او نه غوي د خپل ځان سره مدد کولای شي وان تدعوهم الى الهدى او کته دغه بوتان راغواړي هدایت طرف ته لا يسمعوا نو دیو خبره نه اوري وتراهم ينظرون اليك او ته ودیو ته ګوره چې دا تاسو دسی بټي بټي سترګې اړه یو ګوري دتا وهم لا يبصرون حالان کې غوي نه ني دا ول سترګې دی جوړې کړې دي خذ العفو نو د دې سي قبق له خلق سره بسکه نو ته اختیار کا العفو معافی کول وامر بالعرف او حکم کو دیوتا د نیکی یعنی د خی خبری و اعرض عن الجاهلین او اعراض وکا د جاهلانو نه ان دی سره ول جاوی گما یعنی د دیو د بیوقفی جوابونه مور کوا و اما ينزغنك من الشيطان نزغ او کچرت راو پاره تعالی را د شیطان د طرف نه نزغون سچیر سو وسوسه سو اکساحت فاستعذ بالله نو ته پناه غواړه د الله انه سمیع علیم یقینا د الله اوریدونکی دی او علیم دی ان الذین اتقوا یقینا هغه خلک چې تقوا اختیار کړی ده اذا مسهم طائف من الشیطان کله چې ورسیږي هغوی ته سو وسوسه د شیطان د طرف نه تذکروا نو هغوی څه تذکرو فورا بیدار شي چوکنې شي الرټ شي فاذا هم مبصرون نو اچانک هغوی بیا ویني هغه د خطا چې کوم صورت دی هغه ویني حقیقت د خطا و اخوانهم او د دوی وروڼه یعنی د شیطانانو وروڼه کوم چې د شیطانانو وروڼه دي د هغې ملګري دي یمدونهم نو هغه خو هغوی راکاږي فی الغی په ګمراهۍ کې یعنی د مؤمنانو حالت خدا دی کنه چې کله داسې څه مقرر شو فورا د الله پناه اخلي او الله ته رجوع کوي لیکن د شیطانانو چې کوم ملګري دي هغه شیطانان خو دوی راکاږي په ګمراهۍ کې ثم لا یقصرون بیا هغوی د دوی په ګمراه کولو کې هیڅ څه کمی نه کوي و اذا لم تأتهم بآية او کله چې ته را نه وړې دوی ته نخه یعنی تا ورته را نه وړله دا ځکه چې تا ورته را نه وړله نو د دې څه چلو شو دیو مطالبه کړې وه کنه چې مونږ ته نخه راوړه نو تا چې ورته نخه را نه وړه قالو دوی وایي لو لجت بیتها دا ګوره و اذا لم تأتهم بآية دا لم تأتي دا تأتي مزارع دا لم وسره راغې ماضي ته جوړه کړه بیا اذا چې راغې نو اذا د ماضي نه بیا مزارع جوړه کړه نو کله چې ته را نه وړې دیو ته نخه قالو دوی وایي لو لجت بیتها ولې تار ځان نه جوړه نه کړه په خپله ولې ځان له یو نخه خو ها کړې وه کنه قلته ورته ووایا انما اتبع ما یوحا الی بېشکه زه تابعداري کوم د هغه څه چې ما ته وحی کیږي میر ربي زما د رب د طرف نه هذا بصائر دا دلایل دي بصائر یعنی د بصیرت رڼاګانې دي او دلایل دي برهان دی میر ربکم ستاسو د رب د طرف نه وهدن او هدایت دی ورحمتنا ورحمت لقوم يؤمنون ده پار دغه قوم چاوی ایمان راوړي و اذا قرئ القران وكله چلوستکی قران فاستمعوا له نو دې ته وکړي وانصتوا چبشي لعلكم ترحمون دې ده پار چې تاسو باندې رحم وشي واذكر ربك في نفسك او یادوي رب خپل في یادوت خپل رب في نفسك په خپل ځړه کې تضرعا فعجزي سرا وخیفا او پټ ودون الجهر من القول او د جهر نه بغیر په وینا کې نه چغې موها بالغدو والاصال سهر او ماخم ولا تکم من الغافلین او مکه گته د غافل نه یعنی د الله د یاد نه غافل م جوړیګا ان الذين یقینا اغکسان عند ربك چې کوم استاد رب سره دی یعنی مراد پرشتي ملائک لا يستكبرون عن عبادته اغوی تکبر نکی د عبادت د الله نه ويسبحونه او تسبیح بیان دا ولهو يسجدون او هغه ته سجده لګی دا دلته چون کې سجده راغله نو چې کله فارغ شې نو بیا د درس نه څنګه فارغ شې فورن بیا سجده وکي سورۃ الانفال مدنی سورۃ ده
د سورۃ البقره نفس نازل شوی دی په ترتیب د تلاوت کې اتم نمبر دی او په نزول کې اتاتیایم نمبر دی او دا د غزوه بدر نفس پسندو هجری کې نازل شوی دی او د دې سورۃ ټول مضمون په غزوه بدر باندې تفسیره ده. بسم الله الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال دی استاد تپوس کوي د انفال په باره کې. انفال غنیمتونو ته ویل کیږي. دا د بدر د غنیمتونو ذکر دی چې پوړم بیزل د اسلام او د کفر جنگ شوه او غنیمت لاسته راغلو نو مسله معلومه نه وه چې څه ورسره وکړو. نو لږ لږ څه اختلافات هم پیدا شو ځکه د مخکې زمانې نه چې کومه طریقې را روانې وي هغه بل شان وي. نو الله د دې مسله حل کړه. ستا نه تپوس کوي د انفال په باره کې د غنیمتونو په باره کې. قل ته ورته ووایا الانفال لله ټول دا چې غنیمتونه دي که نه دا یو حاکمانه فیصله ده. الله وکړه ده چې غنیمتونه ټول د الله دي ور رسول او د رسول دي. فاتقوا الله نو تاسو د الله نه ویریږئ. واصلحوا ذات بینکم او د خپل منځ کې خپل تعلقات برابر کوي. یعنی د دې غنیمت په وجه تعلقات تاسو خراب کړي دي د مال او دولت په وجه تعلقات خراب شوي دي. نو اصل شی د تعلقاتو بحال کول دي. دا چې څه دي غنیمتونه ټول د الله دي دا پرېږدی اول هغه کار وکوي خپل تعلقات ټیک کوي. واطیعوا الله اطاعت وکړئ د الله و رسوله د الله د رسول ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې. انما المؤمنون الذين نو مؤمنان څوک دي رښتینی مؤمنان کوم دي یقینا کامل مؤمنان هغه کسان دي. اذا ذکر الله کله چې الله یاد کړی شي د دیو مخې ته وجلت قلوبهم نو ویریږي زړونه د دیو. و اذا تلیت علیهم آیاته او کله چې لوستی کیږي دیو ته د الله آیاتونه. زادتهم ایمانا نو زیاتی دیو لرا ایمان او تصدیق. وعلی ربهم یتوکلون او په خپل رب باندې دیو توکل کوي. یعنی توکل مطلب دا دی خپل ټول کارونه معاملات الله ته سپاري. الذين دا مؤمنان اغ کسان دي يقيمون الصلاة چه منس قائمي ومما دا اغ سن رزقناهم چه موت ورکڑی دي ينفقون خرج كي. اولئك هم المؤمنون حقا دق دي رشتيني مؤمنان يعني بلا شك لهم دا ديو دا پارشتر درجات درجي عند ربهم دا ديو دا رب سر ومغفرة وبخن ولشت دي ورزق كريم او خيست رزق يعني خيست رزق چاغا بهترين رزق چاغا جنت دي. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك من بيتك بالحق ده غنیمتونو په باره کې چونکې لږ غونې طبیعتونه خراب شو لږ ناګواري راغلې وه. الله فرمایي په دې غنیمتونو په باره کې داسې صورتحال مخې ته راغلی دی لکه څنګه چې په هغه وخت کې راغلی و. اخرجک ربک چې راویستلی و تا لره ستا رب من بیتک د خپل کور نه بالحق په رښتیا سره دین د حق سره. و ان فریقا من المؤمنین او یقینا یو ډله د مؤمنانو لکارهون دا خبره بده ګڼله دا راوتلم بد ګڼل لیکن الله تاسو راوویستئ. یجادلونک فی الحق دیو جګړه کوي تا سره د حق په باره کې. بعد ما تبین پس د دې نه چې هغه واضح شوی دی. کانما یساقون الی الموت گویا کې دیو چل بوتلی کیږي مرګ ته. وهم ینظرون او دیو وته ګوري. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ أَوْ يَعِدُكَ غَوْخَ جَوَعَدَكَ وَلَا اللَّهُ اسْتَاسُ سَرَا إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ دَيَوْدَ دُوَرْدَلُ دَيَوْدَ دُوَرْدَلُ مطلب اغا دا ابو سفيان قافله ويو طرف تبل طرف تر مشرکین لخکرو. انها لكم چدا بتاسوی چ کم غواړی. وتودون استاسو دا فخوا ان غير ذات الشوكه تكون لكم چ بغیر د غنی د تلونه دی ستاسو شي. یعنی هغه شی د تاسو ته میلاو شي چې په کوم کې ستاسو په خپه کې غنم لاړه نه شي. یعنی په دې قافله به حمله وکړي او دا به څه چې ورسره دی دا به قبضه کوي. نو ستاسو دغه خوښه وه لیکن ویرید الله او الله غوښتل الله غواړي څه ان یحق الحق چې حق حق کار کی ای یحق الحق چې حق حق کار کی نه دین اسلام چې هغه حق دی همدا ثابتم کی چې دا حق دی. بکلمات هی د خپل فرمانونو د خپل حکمونو په ذریعه. و یقطع دابر الکافرین او کټ کی جرړه د کافرانو.
ليحق الحق ويبطل الباطل ليحق الحق حق حق كاركي يعني حق ثابت كي حق واضح كي بالكل او دا حق دي سخكارش دي خلق تم جدا حق دي يعني اسلام دا حق دين پر شکل کی خکارشی ویبطل الباطل او باطل خکارا کی باطل یعنی باطل خودے باطل لیکن دا خلق پر نسبہ کی پردنوں کی قصد آغی سا خبر اشتنے چی دا حق دے نو دا خبر واضح حشوی باطل باطل خکارشی ولو کرہ المجرمون اگر که مشرکان بدا خبر بدگرنی از تستغیسون ربکم یاد کاغو چی تاسو پر یادو نکو الخپل ربتا فاستجاب لكم نو هغه ستاسو پر یاد واورید نو سید ته وی ځکه لخکر د مؤمنانو درې سوه دیارلس یاد ولس یا یولس کسان دي او کافران نه نیم سوه یا زرو په منځ کې لخکر راوستی دی نو الله ستاسو پر یاد واورید او څه خوش خبري ورکړه انی ممدکم چې زه مدد کوونکی یم ستاسو بالف من الملائکه په زرو پرشتو باندې مردفین چې لګاتار راتلونکي به وي وما جعله الله او نه دی ګرځولی دا مدد الله الا بشرا نین الله چې دا ستاسو د مدد د زرو پرشتو وعده وکړه نو دا سره دا صرف خوشخبری ده الا بشرا زیری دی ولتطمئن به قلوبکم او د دې لپاره چې مطمئن شي په دې باندې ستاسو زړونه چې زر کسان دي زر پرشتې به راشي ورنه ومن نصر نه دی مدد الا من عند الله مگر د الله له طرفه هغه ته د پرشتو حاجت نشته دا ستاسو د تسلۍ دپاره ان الله عزیز حکیم یقینا الله زبردست دی او حکمت والا دی اذ یغشیکم النعاس دا د بدر د شپې خبره ده چې سخت حالت دی سبا ته به جنګ خلي نو څنګه جنګ به وي فرمایي د دې شپې الله څه وکړه اذ یغشیکم النعاس کله چې تاریک والله په تاسو باندې پرکالی د باندې راوسته اوده شوی امنتن دا د خپل طرف نه د سکون دپاره د امن دپاره د اطمینان دپاره منه د هغه د طرف نه یعنی د الله د طرف نه وینزل علیکم من السماء ماء او نازلولی تاسو باندې د اسمان د طرف نه اوبه یعنی باران شو په هغه شپه باندې لیطهرکم به چې تاسو پاک کړي د هغې په ذریعه یعنی پاک کړي ستاسو د زړونو رنجشونه هم ختم شي او ستاسو ته اوبه میلاو شي نو بدنونه هم پاک شي ویذهب عنکم او لری کړي ستاسو نه رجز الشیطان ګندګۍ د شیطان ولیربط علی قلوبکم د دې لپاره چې مضبوط کړي ستاسو زړونو لره ویثبت به الاقدام او مضبوط کړي په دې باندې ستاسو قدمونه اذ یوحی ربک یاد کا هغه وخت چې وحی کوله یعنی حکم کو ستا رب الی الملائکه فرشتو ته انی معکم چې یقینا زه ستاسو سره یم فثبتوا الذین آمنوا نو مضبوط کوي ثابت قدم کوي هغه کسان چې مؤمنان دي سألقی فی قلوب الذین کفروا زرد چې زه به وغورځوم پر ډونو دغه کسانو کې چې کافران دي الرعب رعب هیبت فضربو فوق الاعناق نو او وهی دیو د پاسه د سټونو د دیو وضربو منهم کل بنان او او وهی د دیو نه هر جوړ هر رګ رګ یو وهی هر جوړ او وهی د دیو ذالک بانهم شاقوا الله دا په دی وجا چې دیو مقابلې ته ودرېدلی د الله او رسوله داغه د رسول و من یشاقق الله و رسوله او څوک چې مقابلې ته ودرېږي د الله او د الله د رسول فإن الله شديد العقاب نو يقينا الله سخت عذاب ولده ذلكم فذوقوه دا عذاب او ضرب په بدر کې فذوقوه دا غوسکی و ان للكافرين عذاب النار او يقينا د کافرانو د پاره دی عذاب دور يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو اذا لقيتم الذين كفروا کله چې تاسو مخامخ شئ د کسانو سره چې کافران دي زحفا زحف چې تاسو په جمع باندې یعنی دا جمع شوی د ډیر دا زحب د ګړې د پاره استعمالیږي او د لخکر د کثرت د پاره استعمالیږي کله چې د دشمن سره مقابله یعنی تاسو د دشمن د جمع شوی لخکر سره مخامخ شئ فلا تولوهم الادبار نو مگر زوی دیو ته شاګانې نه تختی تم ومن يولهم اوغا چاچ اوغرز ولدیو تا شا يوم اذن پا دغا ورز بانه ومن يولهم يوم اذن دبوره اوغا چاچ اوغرز ولدیو تا پا دغا ورز بانه دبوره خپل شا یعنی
د جنگ نه تیښته شروع کړه الا مگر څه پکې معاف دي هغه څه شی دی الا متحرف القتال مگر که داسې هنر کوونکی وي د جنگ دپاره څه چل کوونکی وي او تختي چې بیا واپس شي پې نو بیا خیر دی او متحیزا یا د میلاوېدو دپاره یعنې میلاوېدونکی الی فئة د یو ډلې سره یو ډلې نه جدا شوی دی نو هغې سره جدا کېږي هغې دپاره یې منډه ووهله په شا باندې نو دغه ته مستثنا دي د دې نه بغیر چې چا شا وګرځوله فقد باء بغضب من الله نو دی گرفتار شو په غضب د الله باندې و مأواه جهنم او ټیکانه د دوزخ دی و بئس المصیر او ډیره ناکاره ټیکانه د دوزخ فلم تقتلوهم نو تاسو نه وجلی دي وو په خپل طاقت ولکن الله قتلهم لیکن الله وجلی دي وو په خپل مدد وما رمیت او وشتل نو کړی تا از رمیت کله چې تا وشتل کړی وو ولکن الله رما لیکن الله وشتل کړی وو دا د بدر په دې ورځ باندې چې کله دیو مخامخ شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شګو یو موټی ډکو او دا موټی دی مشرکانو طرف ته ورګزار کو الله دا شګې او خاورې د دې ټولو کافرانو د مشرکانو سترګو ته رسولې وې نو دا الله دا ویشتلی و ولیبلی المؤمنین منه او دې دپاره چې انعام وکړي الله په مؤمنانو باندې د خپل طرف نه بلا ان حسنا ښه انعام ان الله سمیع علیم یقینا الله اوریدونکی دی او علیم دی ذالکم دا قتل ویشتل آزمایش دا خوشو کنه و ان الله موهن کید الکافرین او بیشک الله سپکون کې دی کمزورې کون کې دی سازش د کافرانو لره ان تستفتحو که تاسو فیصله غوښتله دا مشرکان چې را روانېدل نو دوی د کعبې خواله لاړل او هلته کې د کعبې پردې را ونیوې او دعاګانې شروع کړې وی ای الله په دې دواړو لښکرو کې چې کم یو هم ستا په نیز باندې غوری نو تا هغې له فتح او کامیابي ورکه چې کم ستا په نیز باندې اعلی کم عزتمند دي کم غوری نو هغې له فتح ورکه دا دعا یې وکړله الله فرمای تاسو زما نه دعا غوښتې وه که نه ان تستفتحو نو که تاسو فیصله غوښتې وه فقد جاءکم الفتح نو راغله تاسو ته فیصله زما فیصله راغله چې چا فتح ومونده هغه بهترین هغه عزتمند او قدرمند دی و ان تنتهو فهو خیر لکم او اوسم که تاسو منه شوئ د کفر نه د شرک نه او د پیغمبر سره د جنگ نه فهو خیر لکم نو دا تاسو دپاره ډیره ښه ده و ان تعودو او که چېرته تاسو واپس شوئ واپس بیا راغلئ جنگ هم شروع کو نعود نو مونږ به همدقسې واپس کیږو څنګه چې په بدر کې همته سره وکړه ولن تغنی عنکم فئتکم شیئا او هرگز بچ بنه کی ستاسو نه ستاسو ډله ستاسو جماعت شی ان څه شی ولو که صورت اگر که څومره ډیره زیاته ولې نه وي و ان الله مع المؤمنین او یقینا الله د مؤمنانو سره دی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان ولو اطیعوا الله ورسوله اطاعت وکړئ د الله او د الله د رسول ولا تولوا عنه او تاسو اعراض مکوئ د دنه و انتم تسمعون او حال دا ده چې تاسو نصیحتونه د قرآن اورئ ولا تکونو کالذین او مکیږئ تاسو د هغې کسانو په شان قالوا چې هغوی ویلي وو سمعنا مونږ واورېدل وهم لا یسمعون او حال دا ده چې هغوی نه اورېده یعنی داسې وو لکه چې نه یې دی اورېدلي ان شر الدواب یقینا بدترین د ټولو مخلوقاتونه په ځمکه باندې عند الله د الله په نیز باندې السم البکم هغه کوڼ او چاړه دی الذین هغه کسان لا یعقلون چې عقل هم نه لري هم کوڼ او چاړه دی هم عقل نه لري ولو علم الله فیهم خیرا او که چېرته الله ته معلومه وی په دیو کې خیرا څه بلایی څه نیکي څه خیر پکې ور پکې وی نو الله ته به معلوم و لاسمعهم نو بیا به ورته قرآن اورولی و کلام به ورته اورولی و ولو اسمعهم او که داسې ورته اورولی وی چې په دیو کې څه خیر نشته دی لتولوا نو دیو به واپس شوي وی و هم معرضون او بیا به هم اعراض کولی د حق نه به انکار کولی یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو استجیبوا لله خبرو منی حکم منی د الله وللرسول او د رسول اذا دعاکم کله چې دی تاسو رابلی لما یحییکم د دې وجې نه چې هغه تاسو ته ژوند درکوي واعلموا او پوه شئ ان الله یحول بین المرء وقلبه چې یقینا الله حائل کیږي د سړي او د هغه د زړه په منځ کې د سړي او د هغه د زړه په منځ کې حائل کېدو مطلب دا دی
چې په حکم منلو کې دیر مکوي لیټي مکوي سپته لګي د لږ سات پس بیا جوړه دغه شانې پړه باندې انسان قبضه نشته بلکې زړونه د الله په اختیار کې دي وانه الیه تحشرون او دغه الله تاسو بم دی الله ته واپس کیږئ وتقو فتنه او ویرېږئ ځان بچ کی د هغه عذاب نه لا تصویبن الذین ظلموا چې نه به رسیږي یعنی صرف محدود به نه پاتې کیږي د هغې کسانو دپاره ظلمو چې ظلم یې کړی دی منکم تاسو نه خاصتاً خاص کر یعنی خالص ظالمانو ته به نه میلاویږي بلکې ټولو ته به میلاویږي واعلموا پوشئ ان الله شدید العقاب چې الله سخت عذاب والا دی واذکرو او یاد کوي یعنی اے دا چې کومه مهاجرین راغلي دي خصوصا هغوی مخاطب دي او یاد کوي تاسو اذ انتم قلیل کله چې وی تاسو لږ کله لږ وی مستضعفون فی الارض او کمزوری کړی شوي وی په ځمکه کې یعنی د مکې په ځمکه کې تخافون تاسو به یریدی ان یتخطفکم الناس چې اوچت به کې تاسو لره خلق فآواکم نو الله زید رکو تاسو ته و ایدکم او تائید وکړو ستاسو به نصری په خپل مدد په بدر کې زید رکو مدینه د مکې په ځای او به تاسو تائید وکړو ورزقکم من الطیبات او رزق یې درکو تاسو ته من الطیبات د پاکیزه سیزونو یعنی پاکیزه رزق یې درکو لعلکم تشکرون خدای یاد ساتئ دا د څه دپاره د دې دپاره تاسو شکر ادا کوئ ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تخونوا الله والرسول تاسو خیانت مه کوئ د الله سره او د الله د رسول سره وتخونوا اماناتکم او خیانت مه کوئ په خپلو امانتونو کې د یو بل سره هم وانتم تعلمون او حال دا ده چې تاسو پوهیږئ واعلموا وبوشي انما اموالكم واولادكم فتنه چستا یقینا ستاسو مال نو ستاسو اولادو نه فتنه د ازمایش ده او امتحان ده ستاسو لپاره وان الله عنده اجر عظیم او بشک الله چې ده دا غسر اجر عظیم ده د دنیا په مال دولت باندې تاغه نه فوت نشي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان ان تتقوا الله كتاسوا تقوى اختيار كرد الله يجعل لكم فرقانا نو بغرزي تاسو دپاره فرقان يعني د حق او د باطل په منځ کې د فرق علم او پوها بدر کی ويكفر عنكم سيئاتكم او لري بك تاسو نستاسو گناهونه ويغفر لكم او بك تاسو تاسو گناهونه سيئات واړه گناهونه او بل بخنه به د غټو ګناهونو مده ته وکي والله ذو الفضل العظیم او الله ډېر لوی فضل والا دی و اذ یمکر بک الذین کفروا دا د هغې وخت تذکره ده چې کافران را جمع شوي مشرکان په مکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې مشوره کوله چې څه وکړو سره نو فرمایي یاد که هغه وخت چې سازشونه کول تدبیرونه کول هغې کسانو کفرو چې کافران دي لیثبتوکا چې تا جیل ته واچي بندي کي او یقتلوکا یا دې قتل کي او یخرجوکا یا دې وباسي د مکې نه ویمکرون او دوی سازشونه کول ویمکر الله او الله خپل تدبیر کو والله خیر الماکرین او الله ډېر ښه تدبیر کوونکی دی وإذا تتلى عليهم آیاتنا وکله چې لوستی کیږي او راولی کیږي دوی ته زموږ آیاتونه قالوا دیوی قد سمعنا یقینا مونږ واورېدل لو نشاء لقلنا مثل هذا که چېرته مونږ خوښوی نو مونږ به هم د دې په شان ویلی وی یعنی مونږ به جوړ کړی و ان هذا الا اساطیر الاولین نه دي دا مګر د کیسې د پخوانو خلکو و اذ قالوا یاد که هغه وخت چې ویلي دي اللهم ان کان هذا اے الله که چېرته وي دا قرآن هو الحق دا حقی واقیم دا حقی من عندك استار طرفنا فامطر علينا نرور وبم بني حجاره من السماء كاني د اسمان د طرفنا اتينا بعذاب اليم يرا ولم تدردنا كعذاب وما كان الله ليعذبهم او ند الله عذاب وركون كي ديوتا د ديوت سنگ غختره وانت فيه موجت وربكي وما كان الله معذبهم او ند الله عذاب وركون كي ديوتا وهم يستغفرون او په دې حال کې چې دیو بخنه غواړي و ما لهم او سشي وی دیو د پاره الله يعذبهم الله چې عذاب بنور کوي دیو ته الله یعنی ولی به دیو ته الله عذاب نور کوي وهم يسدون عن المسجد الحرام او دیو خلق بندي
یعنی پیغمبر و مسلمانان د مسجد حرام نه و ما كانوا اولیاءه او ندی دیو اولیاء یعنی سرپرستان جایز متولیان ندی د بیت الله ان اولیاءه ندی اولیاء متولیان ددی الا المتقون مگر متقیان مؤمنان اغدی ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر ددی و نه پویږي وما كان صلاتهم او نومونز د دیو عند البيت د بيت الله په خوا کې الا مكاء وتسديا مگر مكاء سيټياني وهل وتسديا او لاسونه پړقول فذوقوا العذاب نوسكي عذاب بما كنتم تكفرون دا راغلي دي چې مكاء دي سیټی ته ویل کېږي چې کوم دغه ویل کېږي سیټیانې شپیلی دا ټول پکې راځي او تسدیه لاسونه پړقول تالیه بجانه چې ورته ویل کېږي فذوقوا العذاب نوسكي عذاب په بدر کې د دین مراد د بدر د عذاب بما كنتم تكفرون په سبب د دې چې تاسو کفر کو انکارم کو ان الذين كفروا يقينا اغه کسان چې کافران دي ينفقون اموالهم دي خپل مالونه خرج کوي اندا چې کوم په بدر کې دي خپل مالونه خرج کول ليصدوا عن سبيل الله دې لپاره چې دي خلق منه کې د الله د لارې نه د الله د دین نه فسينفقونها ندل الله فرمای نوس بنورم خرج کوي دي ثم تكون عليهم حسره بیا به دا مال د دیو د پاره په اخرت کې د حسرت ذریعہ ثم يغلبون او بیا به دی مغلوب کړي شي والذین کفروا وکسان چې کافران دي الی جهنم یحشرون جهنم ته به دی راجم کړي کیږي لیمیز الله الخبیث من الطیب دې د پاره چې الله جدا کی خبیث من الطیب د پاکیزه نه یعنی کافر او مؤمن جدا جدا کی ویجعل الخبیث او وګرځي خبیث بعضه علی بعض بعضی په بعضو باندې یعنی دا خبیثان چې څومره دي کنه دا د یو بل سره یو ځای کی فیرکمه نو دا ټول جمع کی دندلې کی جم پس کی جمیعا ټول لرا فيجعله في جهنم دا ټول یو دندلې کی ويجعله في جهنم او به جهنم تور واچي اولئك هم الخاسرون دق دي تاوانيان قل ورته قل للذين هو ياغ كسانو ته كفروا چې کافران دي ينتهو کچرت دي منشي د شرک نه يغفر لهم ما قد سلف اوس د شرک نه منشي نو تاسو چې مخکې سکړي دا ټول بر الله معاف کړي او به بخله شي دي او تاسو چې مخکې تیر شوي دي و ان يعودوا او کچر ته دی واپس شو فقد مزت سنت الاولین نو یقینا تیره شوی ده طریقه د مخکینو خلکو د مخکینو خلکو طریقه څنګه تیره شوی ده دسی تیره شوی ده چې الله هلاک کړی دی وقاتلوهم او جنگ وکړي د دې سره حتی لا تکون فتنه تر دې چې فتنه پاتې نشي شرک او کفر پاتې نشي ويكون الدین كله لله او شی دین اسلام ټول لله د الله د پر دلته مراد عبادت ټول د الله شي فإن انتهوا نو کدیو من شو د کفر نه فإن الله بما يعملون بصير یقینا الله پاک سم دیو کې لیدون کې ده چې من شو الله به معاف کی و ان تولوا او کچر تدی واپس شو د ایمان نه فعلموا نو پوه شي ان الله مولاکم چې یقینا الله ستاسو مولا ده ستاسو مددگار ده نعم المولا و نعم النصير ډیر ښه مولا ده حمایتی دی او ډیر ښه مددگار دی دی نه پس بیا د غنیمت په باره کې چې کومه حاکمانه فیصله وه چې بس هغه د الله د رسول چې څه حکم کوي هغې ته به میلاویږي تاسو خپل تعلقات برابر کوي حاکمانه فیصله وه اوس فیصله وشوه حکیمانه چې دوی ته اوس مؤمنانو ته الله تبارک وتعالی باقاعده د تقسیم پوره طریقه ښیي او د غنیمتونو د چا چای څومره بهی دا ورته ښیي فرمایي وعلموا وقوا شيء انما غنمتم من شيء انما غنمتم ده بشكا كم
اغست لتا سو غنیمت من شيء نسش چې سم د کافرانو اغست دي فان لله خمسه نو د الله د پاره د 15 مبرخه ده وللرسول او د رسول د پاره ده ولذل قربا او د رشتہ دارانو د پیغمبر د پاره واليتام او د یتیمانو د پاره والمساکین او د مسکینانو د پاره وابن السبيل او د مسافر د پاره ان کنتم امنتم بالله کچرت تاسو په الله باندې ایمان راوړی و ما او پارس باندې ایمان راوړی انزلنا چې نازل کړی دی موږ علی عبدنا په خپل بنده باندې یوم الفرقان فرض د فرقان یعنی د فیصلې فرض د حق او د باطل په منځ کې چې کوم فیصله شو راکم ورځ و یوم التقى الجمعان فرض د ملاوی دو دغه دوه وډلو یعنی چې یو حزب الله او بل حزب الشیطان والله على كل شيء قدير والله پارس باندې قدرت والده اذ انتم بالعدوه الدنيا دا بدر غپورا یو نقشه دل تراخ کو دے شوی دا عدوتون دا عدون نه دے د حدنا اوړې دوت ویل کیږي کناره ته ویل کیږي د وادي هغه غاړې ته ویل کیږي یاد کا غو خو چې تاسو وې په هغه جانب د وادي نزدې باندې مدینه ته د دنیا نزدې مدینه ته چې کوم طرف نږدې تاسو پاغه وي وه مو دا مشرکان بالعدوه القصوى دیو پاغه وادی په کناره د هغه وادی باندې او چاغه لری و د مدینه نه والركب اسفل منكم او قافله د ابو سفیان لاندې تاسو نه روانه و ولو تواعدتم او کچر تاسو د یو بل سره وعده کوله د جنگ د پاره لختلفتم فی المیعاد نو تاسو به اختلاف راغلو یعنی په وعده کې په ځای مقررولو کې نو رسیدلی بنوي ولكن ليقضي الله امرا كان مفعولا لكن الله بغیر د میعاد نتا سو جمع کړی د ردید لپاره چې پوره کړي الله هغه کار کم چې کیدون کېو ليهلك من هلك عن بينا د دې لپاره چې هلاك شي هغه څوک چې هلاکیږي د دلیل نه پس د هلاکېدون مراد کو کافر کیدلی چې کافر پاتې کیږي څوک نو د دلیل نه پس کافر پاتې شي ويحيى من حي عن بينا او ژوندې شيغه څوک چې ژوندې کیږي د دلیل نه پس یعنی چې څوک مؤمن شو نو دلیل وتراغه ایمان دراوړو خپ دلیل پرانا کی او چې څوک کافر شو نو کافر هم د دلیل نه پس نو سہوجت پاتې نشو وان الله لسميع عليم او يقينا الله يريدن کې د استاسو دعاګانو او عليم د استاسو پنيتونو اذ يريكهم الله اذ يريكهم الله کله چې الله خودل تا ته دیوله دیو فی منامک استا په خوب کې قلیلا لګ یعنی پیغمبر ته الله خوب خود او دیوته لګو خودل ولو اراکهم او کچرت الله خودل وی تا ته هم دیو کثیر دیر لفشلتم نو تاسو به همت به له ولا تنازعتم فی الامر او تاسو به اختلاف کړو په کار د جنگ کې ولکن الله سلم لیکن الله د دې تاسو بچو ساتلې انه علیم بذات الصدور یقینا د الله علیم دی په غصبنه چې په سینو کې بړونو کې پټ پراته دي و اذ یریکموهم او دا د جنگ په وخت کې بیا و اذ یریکموهم او کله چې الله خودل تاسو ته دیو اذل تقیتم کله چې تاسو دیو سره مخامخ شوي فی اعینکم قلیلا پستر ګستاسو کې ډیر اخلق قلیلا لګ و یقللکم او تاسو لګ خودل لخ کار کولای فی اعینهم د دیو پستر ګو کې د کافرانو ته مؤمنان لخ کار کړو مؤمنانو ته کافران لخ کار کړ لیقضی الله امرا کان مفعولا دې د پاره چې پوره کې الله هغه کار چې کوم کیدون کې دی اناغه مخ کې بیان کو حق حق کار کول او باطل باطل کار کول و الى الله ترجع الامور او خاص الله طرف ته دی ګرځیدل د ټولو کارونو د ټولو امور رجوع ام الله ته ده یا ایها الذين امنوا اي مؤمنان اذا لقيتم فئه کله چې تاسو مخامخ شئ دی ویډل سره جماعت کافر سره فاسبتوا نصابت قدم موسیږي واذكروا الله ويادوا الله لرا كثيرا ډیر ډیر لعلكم تفلحون دې د پاره چې تاسو کامیاب شئ واتبعوا الله وتعاتوا كده الله ورسوله ده الله ده رسول ولا تنازعوا او اختلاف مکوي فتفشلون کمزوري بشي وتذهب ريحكم او استاسو هوا بوزي نه طاقت دم ختم شي واصبروا او صبر کوي ان استقامت اختیار کوي ان الله مع الصابرين يقرن الله مدد د صبر کوونکو سره دی
ولا تكونوا كالذين ومكيغي داغي كسانو پشان خرجوا من ديارهم چراوتي وغوي دخبر كورنونا بطورن دا تكبر سرا ورئاء الناس او دا خلقو دا خودلو دا پارا يعني دا خلقو دا خودلو دا پارا چه خلقو تزان خود ويسدون عن سبيل الله او دو خلق منك والدى الله دا لاردين دا دين اسلامنا والله بما يعملون محيط او يقنن الله فأغس سبانه چه ديو كي محيط ده احاطه كون كده وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم او ياد كاغ وخ چه خيستكره ديو تا شيطان ده ديو عملونا وقال ورتويلو لا غالب لكم اليوم نشتره پتا سبانه غالب دون كنا نرزه السوك من الناس دخلكنا وإني جار لكم او زه ملگر استاسو يما مددگار استاسو يما فلما تراءت الفئتان دا چکل دا بدر دا پارا دیو مشوری کولی نو شیطان پا یو شکل کی راغلی و دا سڑی پا شکل کی و دیو تیگوی چی بس زستاسو ملگره ما او کتاسو بانی دیو غالی بیدن و زمان لخکر تیاری دیو بستاسو ملگری نو دیزی که چکل دا عرص اولی دنو بیا بیان کی اللہ و اینی جارو لکم و ازستاسو ملگره ام فلما تراءت الفئتانی نو کلا چه مخامخ شو دا دو دلی مسلمان دل و کافر دل نکسو علا عقبیه نو ده او گرزیده پخپلو پندو بانده پشاو گرزیده و قال ویویل اینی بری ام منکم زستاسو نبیزاره ام اینی ارا یقنن زینم ما غسلا تراو نجتاسو اینی ده پرشتی اولیده او جبریلی اولیده الله و تو خود نو دوی چه جبریل راغله ده یو زپ جنگ کیم او وجل کی نو اول بما مړ کی نو دی بس و تخته ده انی اخاف الله او دلته وی زیری گم ده الله نا چې ما به هلاک کی والله شدید العقاب او الله ډیر سخت عذاب والا ده اذ یقول المنافقون یاد کا وخت ویل منافقان والذین واغی کسانو فی قلوبهم چې پړونو دا غوی کی مرضون بیماری ده شک او نفاق او غوی سوی غر هؤلاء دينهم دار ديو خبره وي دوک کړي دي دا مؤمنان خپل دین ديو خپل دین دومره دوک شوي دي چې موږ بریسي په لګ دغه باندې کامیابی کو و مې توکل علی الله حالان کې هغه څوک چې توکل وکي په الله باندې ډاډه اوسيږي په الله باندې نو غالب کیږي با فان الله عزیز حکیم یقینا الله زبردست او حکمت والا دی ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا كثرت طال دلوي کله چې وفات کی دی لره کسان کله چې وفات کی هغه کسان لره کفرو چې کافران دي سو کې وفات کی الملائکه فرشته یعنی هغه روحونه اخلي نو سبب سره کې یضربون وجوههم نو وهي مخونه د دیو و ادبارهم د دیو شاګانی و زوقو او تبوي وسکی عذاب الحريق عذاب د سوزولو ذالک دا وهل او عذاب بما قدمت ايديكم فسبب د دې چې مخکې ستاسو لاسونه کړی دي وان الله ليس بظلام للعبيد او یقینا الله نه دی ظلم کوونکی په خپلو بندگانو باندې کدا به آل فرعون په شان یعنی د دیو عادت د اب عادت ویل کیږي عادت د دیو په شان د عادت د آل فرعون دی والذین د هغه کسانو دی من قبلهم چې د دیو نه مخکې تیر شوی دي د دې فرعون چې مخکې ظالمان تیر شو دا غوی پښان دي کفرو یعنی سبب د عذاب سو چې غوی کفر کړو به آیات الله د الله د آیاتونو نه فاخذهم الله بذنوبهم نو الله نیولی و غوی لره په خپل د خپل ګناهونو په وجه ان الله قوی شدید العقاب یقینا الله طاقت ور دی او سق عذاب والا دی ذالک دا عذاب د کافرانو به ان دا په سوچ دی به ان الله چې بشکا الله لم يكن مغيرا ندي بدلونك نعمة ديو نعمة أنعمها على قوم چكري بيو قوم بني حتى يغيروا ما بأنفسهم تردي چاغوي بدل كي أغسر چي دديو پزانون وبان دي دي يعني دا كفر أو دا كفر پا وجه أو دا شكر پر خودو پا وجه بني نعمتنا بدليگي وان الله سميع عليم او يقينا الله يريدن كده عليم ده كدا بآل فرعون يعني بده تغيير ده نعمت كي ده دي عادت فشان ده عادت ده آل فرعون ده والذين من قبلهم او داغي كسانو ده چداغي نمخ كتير شبيو كذبوا بآيات ربهم اغوي تكذيب كرو ده خپل رب ده آياتونو
فأهلكناهم ناغو هلاك کرو منغاغو إلرا بزنوبهم دا دیو دا گناهو نو پوجا وأغرقنا آل فرعون أو غرق کرو منغا فرعونيان وكلن كانوا ظالمين أو وديو طول ظالمان إن شر الدواب عند الله يقناً بدترين دا زند سرون دا الله پنزباني الذين أغا خلق دا كفرو جي كافران دي فهم لا يؤمنون ديو إيمان نراوري الذين عاهدت منهم أغا كافران أغا كسان جي تاوسر معاهدی کري دي دا ديونا سم ينقضون عهدهم بي وعدي ماتي کري دي في كل مرة فهر زل هر وخ وهم لا يتقون أو ديو نيريگي دا اللانا دا وعدي دا ما تولو فباركي فإما تسقفنهم في الحرب نكثرت تاؤمن ذل ديولرا في الحرب فجنكي فشرد بهم يعني ديولا ديسي غزار وركا ديسي غزار ديسي سزا ولا وركا فشر جي اغا داغي په نتیجه کې من فشرد بهم من خلفهم نو عبرت وركا د ديو په ذریعہ باندې اغه چا د ديو نورستر روان دي یعنی د ديو په سزا باندې نور خلق ويروا لعلهم يذكرون دي د پاره چې ديو عبرت واخلي نو بیا وعده د ماتي واما تخافن من قوم خيانه او کچرته تیاری کې د یو قوم نه چې وعده یو سره خيانه د خيانت فم بز اليهم نو ورغرزوا ديو ته دغه وعده د دیو علا سوا په برابرۍ چې تاسو دواړو ته پته چې مونږه جنگ بکو ان الله لا يحب الخائنين يقينا الله نخو خي خيانت كون کی ولا يحسبن الذين كفروا او خیال دینه کی گمان دینه کی یغه کسان چې کافران دي سبقو چې دیو به زمون نه مخ کی شي یعنی مونږ باندې به سبقت بیا مومي او عذاب نه به بچي انهم لا يعجزون يقينا دیو نشي بچ کېده واعدوا لهم ما استطعتم من قوه او تاسو تیارې وکې د دیو د پاره من قوت طاقت نو هر قسم طاقت ومن ربات الخيل او د تیار شو اسونه ان تیار شوی اسونه تیار کې د سره پاره ترهبون به عدو الله وعدوكم چې یراوی تاسو په دې باندې د الله دشمن او تاسو خپل دشمن نو اسلحه تیار کړئ سامانونه ټول تیار کړئ ضروری نه ده چې ته به جنگ کې خامخا لیکن چې د الله دشمنان تاسو نه یریږي وآخرين أو ويرا ويغنور خلقا من دونهم جردون بغير دي لا تعلمونهم تاسوين بيجني الله يعلمهم الله بيجني يعني نورا باغ خلق چه پیلحال تاسو تر جنگ نكي پیلحال دا دوستای خبری کی لیکن اصل کس تاسو دشمنان دي الله بيجني نو چاغم ويريگي وما تنفقوا من شيء او اغسر چه تاسو خرج كويس شيء في سبيل الله دا الله پلار کی يوفى إليكم پورا پورا بدر کرشی تاسو تا وأنتم لا تظلمون أو تاسو سربا ظلم نكيگي وإن جنحوا للسلم فجنح لها وإن جنحوا كدو مائل شو للسلم صلح تا فجنح لها نتم وتمائل شا صلح وسروك وتوكل على الله أو دارا وسيقا پا الله بني إنه هو السميع العليم يقنا دا الله وريدون كيدا أقوال دا ديو دي العليم أو پوها دي پا أعمال دا ديو بني وإن يريدوا أن يخدعوك أو كجرت ديو غاري تا تدو كدر كول فإن حسبك الله نو يقنا كافر تا دبار الله هو الذي دا الله غزات دي أيدك بنصره چه تائي دي كرستا دخب المدد پزرية بني وبالمؤمنين ودى مؤمنان وفزرية وألف بين قلوبهم او محبت پیدا کرد ديو پزرنو كي ولكن الله ألف بينهم وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ او دیو پرونو کی محبت پیدا کرے لو انفقت ما فی الارض کچرت کی تا خرچ کرے وے اغس چ پزمک کی دی جميعا طول ما الفت بین قلوبهم نو تاب نو پیدا کرے دا محبت دیو پرونو کی نہ دیو زونه بده جمع کڑی نہ وے ولكن الله ألف بينهم لكن الله را جمع کل دیو زونه پخپل قدرت بنی چ پاگی کی محبتونه پیدا کرے إنه عزيز حكيم يقينا داز الله زبردست ده وحكمت والده يا أيها النبي اي پیغمبر حسبك الله كافي ده ستا ده پار الله ومن او كافي ده ده اغچا ده پارهم اتبعك من المؤمنين چه تابداري کرده ستا ده مؤمنانونا دي زيكي ده بيات ساته چه
حسبك الله ومن دا ترجمه سکونه کی چې ستا لپاره الله کافی دی او مؤمنان کافی دی. نه د توحید د عقیدې خلاف خبره ده. دې ځای کې به ترجمه داسې ده چې الله فرمایي اے پیغمبره کافی دی ستا لپاره الله او کافی دی د هغه چا لپاره هم چې تابعداري کړې ده ستا د مؤمنانو نه. یعنی الله تا لپاره هم کافی دی او د مؤمنانو لپاره هم کافی دی. یا ایها النبی اے پیغمبره حرد المؤمنین تیز که مؤمنان علی القتال په جنگ باندې یکم منکم عشرون صابرون که چرته وي ستاسو نه لس کسان صابرون صبر کوونکي یعنی استقامت اختیارونکي یغلبو مئتین نو غالب کیږي به دوی په 200 باندې سل دی په 200 به غالب کیږي. یکم منکم عشرون صابرون یغلبو مئتین که په تاسو کې شل کسانی صبر کوونکي یعنی استقامت والا نو غالب کیږي به په 200 باندې. مطلب څه شو؟ یو په لس یو مسلمان د لسو کافرو برابر دی. وإن يكن منكم مئة أو كبتاسو كسل كساني يغلبوا ألفا من الذين كفروا نو غالب كيجي بزرو دا أغي كسارو نچه كافران دي نو سل چه بزرو شو أو يا شل بدوسو شو يو پلس بأنهم قوم لا يفقهون زكا دا قوم دي چه نپويگي الآن خفف الله عنكم دي پسي بل حكم بيار آغي چې اوس الله سپکوالی وکړو ستاسو نه یعنی تاسو کې تخفیف وکړو په دې حکم کې. وعلم او الله ته پته ده ان فیکم ضعفا چې په تاسو کې کمزوري خلق شته سستی او کمزوري در پکې ده. فإن یکم منکم مئة اوس ګوره حکم بل شو که چرته وي تاسو نه سل کسان صابرتون صبر کوونکي یعنی استقامت والا یغلبو مئتین نو دیو به غالب کیږي په 200 کافرانو باندې. و ان یکم منکم الف نو که چرته په تاسو کې زر کسانی یغلبو الفین نو غالب کیږي په 2000 باندې باذن الله د الله په حکم باندې. والله مع الصابرین او الله د صبر کوونکو سره دی. ما کان لنبی ندی مناسب دی او پیغمبر دپاره ان یکود له اسرا چې د ده لپاره د قیدیانی په بدر کې قیدیان ونیول او بیا د هغې نه فدیه واغسته. نو الله دا خبره خوښه نه کړه. دا قیدیان تاسو نیول چې شروع کړه مالونه هم اغستل شروع کړه مطلب په دې پسې به تاسو ورپسې شي نه د کافرانو طاقت اول ښه مکمل ختم کوي د هغې نه مخکې. نو چې قیدیان دی نیولي وو او بیا فدیې واغستې الله فرمایي نه دي مناسب دی او پیغمبر دپاره ان یکون له اسرا چې دا هغه د پاره دی قیدیانی یعنی دې په جنگ کې قیدیان جوړ کی خلک. حتی یسخن فی الارض تر خونریزی کولو پوری په ځمکه کې. خونریزی کولو پوری مطلب څه دی؟ چې د کافرانو ټول طاقت په جنگ کې ختم کړی شي. دا نه چې دوی پرېښودی شي او دوی به بیا واپس به بیا کاروایانې کوي بیا به حمله کوي. تریدون آیا تاسو غواړئ عرض الدنیا سامان د دنیا یعنی چې فدی اخلی خو تاسو به د دنیا سامانونه اخلی کنه. والله یرید الاخره والله غواړي تاسو لپاره ثواب د آخرت. والله عزیز حکیم او الله زبردست دی او حکمت والا دی. لولا کتاب من الله سبقا که چرته نوی فیصله د الله چې مخکې څه شوې وا دا ځکه چې مخکې نه سوره محمد نازل شوی وو او په سوره محمد کې باقاعده دا ویلی شوی وو چې د غنیمتونه تاسو دپاره هم د قیدیان هم جوړولی شي او د دوی نه فدیه هم اخیستی شي. نو دا سوره محمد حکم نازل شوی وو خو هغې کې یو شرط وو حتی اذا اسخنتموهم فشدوا الوثاق فاما منا بعد واما فداء تر دې چې تاسو سمه خونریزي وکئ میده میده کوي کچلاو کوي او سم ختم کوي د دشمن طاقت نو بیا بچی کچې څه پاتې نو بیا اخیستی شي. لیکن اصولا خو د قیدیانو جوړولو او د فیدیو اخیستو اجازت شوی وو. نو که دغه نه وی شوی لمسکم فیما اخذتم نو خامخا رسېدلی به تاسو ته په هغه څه کې چې تاسو اخیستی دي عذاب عظیم لوی عذاب. فکولو نو دا اوس تاسو دپاره حلال دي. فکولو نو خورئ مما د هغه څه نه غنیمتم چې تاسو غنیمت اخیستی دی او په دغه طریقه درته رسېدلی دی حلالا طیبا حلال او پاک.
واتقوا الله او ويرگی دلنا ان الله غفور رحیم یقینا الله بخون کو مهربان دی یا ایها النبی اے پیغمبر قل او یا لمن اغچات فی ایدیکم جستا سپلاسونو کی دی من الاسرا د قیدیانونا ایسوت و یا ای یعلم الله فی قلوبکم خیرا کچرت کی خکارشو یعنی الله پیجند نو الله خو به پیجنی ال چکل موجودی کنا نو دی کچرت کی معلوم کو الله پزرو دوستاسو کی خیرن سے ایمان او سے اخلاص یؤتکم نو درب کی تاسو ته خیرن غورا مما دا غسنا او خزم منکم چکم تاسو نا غست شوی دے و یغفر لکم او بخنا بو کی تاسو ته والله غفور رحیم او الله بخون کی دے و مهربان و ان یریدو خیانتک او کچرت غواڑی دی استاس را خیانت کول فقد خان الله من قبل نو یقینا دی خیانت کړه د الله سره د دین مخ کې هم فامکن منهم نو الله طاقت درکو د دی په مقابله کې تعالی په بدر کې به غالب کړي والله علیم حکیم او الله علم ول دی او حکمت ول دی ان الذين امنوا یقینا هغه کسان چې ایمان راوړی دی او هاجرو هجرت کړی دی او جهادو جهاد کړی دی به اموالهم په خپل مالونو او انفسهم په خپل ځانونو فی سبیل الله د الله په لار کې ولذین آووا او هغه خلک چې ځای ورکړی دی او نصرو هغه خلک چې مدد کړی دی اولئک بعضهم اولیاء بعض دغه خلک د یو بل دوستان دي او رشتہ داران دي نه چې کافران والذين آمنوا وخلق ایمان راوړی دی ولم یهاجروا هجرت نه دکړه مالکم من ولایتهم من شيء نشتره تاسو د پاره دا غوډه دوستۍ نه څه شي یعنی تاسو د دوستۍ تارو دا غسره نشته حتی یهاجروا تر هجرت کولو دا غوی پوره و ان استنصرکم او که چې تاسو نه مدد وغوښتو په دین د دین په باره کې فعلیکم النصر نو تاسو باندې مدد لازم دی الا علی قوم بینکم وبینهم میثاق مگر داغی قوم په مقابله کې به کاروایی نه کوي مدد نه کوي چې داغی قوم ستاسو داغی په مینس کې میثاق او وعده شوی معاهده والله بما تعملون بصیر او الله پاک سمان چې تاسو کوي بصیر لیدون کې دي والذین کفروا او هغه خلک چې کافران دي بعضهم اولیاء او بعض دا د یو بل دوستان دي بعضی د بعضو دوستان دي الا تفعلوه مگر که تاسو دغه کار ونه کو یعنی تاسو د یو بل سره دوستان نشو یو اتفاق او اتحاد قائم نکو تکون فتنه فی الارض دا ګوره تاسو ته څه حکم شوی دی تاسو ته حکم شوی دی الا تفعلوه چې وای کنه نو تاسو ته حکم شوی دی چې تاسو به د مؤمنانو سره دوستی کوئ او د کافرانو سره به قطع تعلق کوئ نو که تاسو دا کار ونه کو تکون فتنه فی الارض نو شباب فتنه په ځمکه کې و فساد کبیر لوی فساد به برپا شي والذین آمنوا هغه خلک چې ایمان راوړی دی وهاجروا هجرت کړی دی وجاهدوا جهادونه جهاد کړی فی سبیل الله د الله په لار کې والذین آووا هغه خلک چاغی زی ورکړی دی و نصورو او مدد کړی دی اولئک هم المؤمنون حقا دق دی رشتنی مؤمنان حقیقی مؤمنان لهم مغفرة د دې دپاره بخنه ده و رزق کریم او د عزت رزق دی والذین هغه کسان آمنو چې ایمان راوړی دی من بعد د دې نه پس وهاجروا هجرت کړی دی وجاهدوا جهاد کړی دی معکم تاسو په ملګرتیا کې فَأُولَئِكَ مِنْكُمْ نو دق خلق ستاسو ندی یعنی ستاسو ملگری دی وَأُولُو الْأَرْحَامِ او رشتہ داران د وینه وَأُولُو الْأَرْحَامِ رحمون والای نه د وینه چې کوم رشتہ دار دی بعضهم اولا ببعض دا د یو بل نه زیات په یو بل باندې دغه فضیلت دی اولا ببعض حقدار دی د یو بل په نسبت مطلب د دې څه دی د یو بل په نسبت باندې حقدار دی د میراث نو د میراث حق د وینې د رشتہ دارانو لپاره دی فی کتاب الله دا په قانون د الله کې چې کوم قانون د تقسیم د میراث دی ان الله بكل شيء عليم یقینا الله په هر څه باندې عليم دي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اے اللہ مونږ ته دا قران چې مونږ ته ناستو مونږ دوه ګنټې پوره ولګولې
چې څومره مونږ زده کوو هغه زموږ کارو رب ذوالجلال دا مونږ ته زده کول زموږ ته کوزول د دې هدایت مونږ ته نصیب کول او د دې توفیق را کول په دې باندې د عمل دا ستا کار دی رب ذوالجلال مونږ خپل کار وکړو تم خپل کار وکړه مونږ ته هدایت نصیب کړه ته دا قرآن زموږ د زړونو بهار وګرځوه زموږ د دې لویو وړو دا چې څومره نارینه او زنانه وو لویو وړو واورېده رب ذوالجلال دوی چې په کورونو کې خپل وختونه ورکړل دوی چې څومره محنت وکړو څومره توجه وکړه رب ذوالجلال دې قرآن ته کیناستل دا وختونه دا چې په کوم ځای کې د دنیا په ګوټ ګوټ کې کوم ځای کې خلک دې ته ناست دي ستا په علم کې دي تر ټولو ګورې رب ذوالجلال دا ناست هم دې قبول کړه دا محنت هم قبول کړه دا وخت هم قبول کړه او رب ذوالجلال دا قرآن د زړونو بهار او د زړونو سپرلی زموږ جوړ کړه زموږ د ټولو دپاره مونږ د دې قرآن مطابق عمل کوونکي جوړ کړه د دې قرآن ټول برکتونه او رحمتونه مونږ ته راکړه د هر قسم تکلیفونو نه د ازمایښونو نه د مصیبتونو نه د بیمارو نه مونږ زموږ بچي د دې ټول شرکاو دا چې د قرآن درس ته ناست دي بچي ورته ناست دي مور او پلار ناست دي مشران ناست دي رب ذوالجلال د زړونو ټول ارمانونه پوره کړه د زړونو ټول حاجتونه پوره کړه بیمارۍ ته لرې کړه بې اولادۍ ته لرې کړه بې اولادو له نیک او صالح اولاد ورکړه رب ذوالجلال قرضونه ته لرې کړه او د زړونو ټول ارمانونه پوره کړه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.